خانه رحیم السلام علیکم ګرانو قدر منو زای مستا سو قربنا تو باشا او پرونا روغ صحت کې تاسو ټولو ته هر کله وایم خدای دې کی چې هر چرته نه دغه پروګرام ګوري خوله خوشاله او سوکاله ژوند کوي قدر منو د روغ صحت خبرونا چې مونږ هر کله وړاندې کوو زه دغه یو خبره کوم چې زمونږ یوازې نه مقصد هم دغه دی چې مونږ تاسو ته تاسو د صحت په مسلو باندې چې څومره هم آگاهی در کول شو هغه آگاهی در کوزه چې کله هم د انسان صحت خوي نو ژوند خوله تیریږي او چې ژوند خوله تیریږي نو انسان د خپل د ژوند مقصد هم پوره کولی شي او چې کله صحت خنوي نو ژوند به خوندوي ژوند کې غمونه وي ژوند کې خفګانونه وي ژوند کې ټنشنونه وي نو بیا غو د ژوند چې کوم اصل مقصد دی هغه هم د انسان نه پاتې وي او د دنیا د هر یو کار نه د انسان زړه روچت شي وي نو پکار دا چې دا ژوند دغه شان خپل تیر شي چې کوم اصل مقصد دی او په هغه باندې مونږ روان یو ناغه د پاره صحت هم د نور چې څومره د هغه لوازمات دی هغه سره صحت هم ډیر ضروری دی د خبرونه کې قدرمنو مونږ سره هر هفته ډاکټر عبدالرشید رشید خان ناشته کوي چې هغه د هوميوپاتیک په دنیا کې د ډېرې مودې نه تقریبا داسې د 150 کالو نه خپل زده کړې او خپل ورسره یو خپل برخه د هغه پاغه کې د او ورسره هغه نوړان دی هغه ایم بی بی اس هم کړی دی د بیتاجا بادشاه په نوم باندې هغه یادېږي هر کله به ورته وایم او بیا به زمونږ نورې ته پوس پښتنې به هم ته کوو سچ تاسو پښتنې کمی زمونږ نه کړی دی نو هغه یو پښتنه به زه د ډاکټر صاحب نه کوم که هغه د شوګر حوالې سره ده که هغه د پروسټریټ ګلانډس حوالې سره ده که هغه د قد او یا د نور سکن مسلو حوالې سره ده هغه ټولې پښتنې به زه د ډاکټر صاحب نه کوم او دغه هیله لرم چې تاسو به ترې خامخا څه ناڅه استفاده اخلئ په خیر راغلئ ډاکټر صاحب جی بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه شکریہ الله دې وبخښه لومړی خو د ای وی ټی خیبر چې څونه ټیم ورک دی د دې یو جهان مننه چې ما لري تیرو څو کالو راسې عزت را کړی دی او زه د روغ صحت د پروګرام یو ایسه ګڼلې یو جهان مننه ودان اوسې ډاکټر صاحب کومه خبر وکړو د یخنۍ د موسم هغه ځکه چې فلحال اوس هم یخنۍ ده نو یو ټایم و چې کله دا ګرمي ختمېده او یخنۍ راتله نو په هغه ټایم کې زمونږ هغه زکامونه او تبې او ټوخي ډېر سوا شي خو ډاکټر صاحب په دې موسم کې دا کلایمیټ چینج دی او خدای خبر که څه وجه ده چې هغه ټوخي او زکامونه چې کم دي نو هغه دا وخت پورې هم دي او ډېر سخت دي نو خوی خو زمونږ د ټولو ماغه شان دی که پرهیز کوو او که بدپرهیزي کوو وجه څه ده او څه کولی شو ورسره تو بچی زما لکه مختلف ٹی وی چینلز نم پروگرام چلیږي مختلف ریډیو چینلز نم چلیږي زه په یو ریډیو اف ام باندې پروگرام کوم نو هغه کې اکثر چیرې نو د مخکې روزه کې یو ماشوم رااله ماشوم خو نو 16 17 سال جنه و نو هغه ماته چې ډاکټر صاحب د ډیر وخت نه زما اراده وا تاسو لراتلمه خو تاسو په خلکو چاولې بندوې لکه یو دغه یو کنه یو ایشو یې جوړ کړه نو بیا ما په اف ام کې ما سره چې کوم آر جی ناست نو ماته هغه چې ډاکټر صاحب د چاولو دا نوم به بدل کو زمونږ دا روټین به ټیک شي مې سب وایو ورته نو یې موږ به ورته چیرې نو چاولو په ځای باندې به رایس ورته وایو یا به ورته روجي وایو وا خو دا نوم به موږ چینج کړو زما مقصد د خبرې داری چې دا کوم خبره تاسو کوئ چې اوسنی وخت کې ماشومان یو خو مطلب داری زه به دا ماشومان هم هایبرید یاد کوم چې دا اوسنی ماشومان د سختې نه دي یوه دویمه خبر ده چې د دې د پیدایش نوالې تر اوسه پورې 25-30 سال پورې چې کم ماشومان دي کم ینګ دي یا واړه دي نو د دې په خوراک غذا کې ټول هایبرید خوراک شوی دی بالکل بالکل نو د دې امیونیټی نشته د دې طاقت نشته د دې چې کم داسې په موسم تبدیلی راځي نو د دې هغه طاقت نشته کم چې زمونږ یا زمونږ نه مخکې خلکو ته وو لومبي خبره خو دا غره بل پرهیز بس دا ویم چې مونږه نیچرل فود بار بار مونږ دا خبره کو چې مونږ نیچرل فود طرف ته راځو کنه بالکل نو زمونږ کور ته هغه تیرې پروګرام کې ما ویلی و سم زدايم چې سبزیانه ټوله راځي جی خو مونږه چیرې نو مونږ کر کور کې زنانې کار ل راځي نو هغه کور ته یوسي او د جمعه چنې لې ورکو جی د جمعه طالب راځي وظیفه لګنا خوراک غوړي تاسو په جنې چې جماعت د غرازي طالبان او هغه طالبان له مونږ ورکو دی یو مکه کله ځان له پیزا اډر کی کله برګر کله سر کله سر کله سر نو داغه د وږي د خوراکونو د وږي چې تاسو خبره چیرې د موسم دا سری چې ټوخیم دی او زکام هم دی او تبیم دی کنه یو خبران ډیرونه شو یو دا خبره را دویمه خبر دا چې زمونږ د اوسنی نوی کول سونه ماشومان چې دی پرهیز نکي د ټولو نه اهم ترین خبره په یخنۍ کې دا ده چې انسان له پکار دی هر انسان له
چې دې د ماسخوتنې برش وکړي او د برش نه بعد بیا دې په تړمو اوبو یو ګیلاس کې نیمه کاشوغه مالګه واچي د هغې غړغړې وکړي او دې بیا اودي شي ده ته فلوم ناراضي ده ته زکام ناراضي ده ته ټوخی ناراضي او ده چې کم داسې خوراکونه کړی دا غي غ موزر اثر م په بدن کې نه خدا ډیر ګران کار دی ماسخوتنه دا برش کولو ځکه چې مونږه بالکل لاغي انټي لګیا او مونږه برش د ساري کو حالان کې د صحت د پاره برش ټوت پیسټ مسواک دا د ماسخوتنه په کار دی او چې بیا د ساري کې نه ساري غ برش چری یا مسواک دا د خلکو لپاره دی چې دروازه ګرځي خبرې کې نو ستاسو خلې نه بوې نه زی بالکل او د شپې چې کې دا ستاسو د صحت ته پاره صحت ته پاره خو مونږه بالکل دا غي انټي الټي و مونږ دغه کار کوو نه نو د دې د وجه چې نو زیات تر زموږ په پاکستان کې څونه بيمارې زیات تر ولاړېږي دا د خلې نه ولاړېږي چې مونږ د خلې حفاظت نه کوو د خلې صفائی نه کوو نو دا غي د وجه دا بيمارې مونږ ته راځي او بل دک ګرانو کتونکو کوشش تا کوي یخنه موسم دی ځان مطلب ګرم هم ساتي دا غړو په ځای ګران کتونکو یو بل خبرم کوم چې کوشش تا کوي چې غړي خو لکه خشي نه دي خو بهر حال زموږ چې ساره پراټه شو یا نور داسې کنه بروس شو یا نور سیزونه شو نو کوشش تا کول پکای په یخنه کې تاسو اویل استعمال کړئ ځکه دا جماوي غینا او په ګرمه کې کو غړي استعمال وینو خیر دوه ډیر داسې ماشومان زوینه ما رشتہ دارې کې چې موږ اویل رولل خو اکثر موږ ماشومان وي چې دینه بوئزي او د دې ذایقه بدلی دا هم ډیر مغوري دلی دي او چې کله غړو کې ولا روټه پخې یا غړو کې چې ولا سسیس پوخ کی نو هغه ذایقه په خلګي خو چې دا جماویږي نو یخنه کې ګران کوتونکو کوشش تا کوي چې په یخنه کې د غړو استعمال مکوي د آئل استعمال کوي بهتره خدای چې مطلب ټول کال تیل استعمال شي ډیره بهتره را خو چې سوخت صبرېږي نه نو غوړی ریغي ګرمه کې استعمال یخنه کې رچرن اویل استعمال د سربا کافی حد پورې د دی د زکام کف او غیره دا بنی ان شاء الله سم ده بالکل سم ده ډاکټر صاحب پختنی هم ډیر زیات دي هغه په لبه هم رازمه حسن زی په لنه پختنه کړی دا او غوي شه د 400 دی نیمه عمر می دیر شکال دي او د املا د محروم مسله دراتانو دي سره زس کولې شم تو به بچی دی ما د هم مخ کې ډیر زیات خبرې کړې چې د محرو علاج چاته مطلب داري دا محرو مسله راشي د L4 L5 او اکثر نیرو سرجن ورته وی چیرې تاسو دا چیرینو د دې سرجری وکړي د دې اپریشن وکړي کنه نو زه غیته دا ویم چې تاسو اپریشن مکه وړم به تاسو په خپل علاقه کې یو پوی قابل تجربه کار هوميوپاتیک ډاکټر وګوره هغه طرف ته تشریف یو سه نو امید درب نه ساتم چې ان شاء الله ډیر به مطمئنه ځکه چډیرو داسې نیرو او سرجنانو چیرینو سرجری کړي را او هغه سره بیا داغه نیرو سرجری نه بعد داغه خپې مازور شوی دی یا هغه تاغه تکلیف نورم راغلی دی ډیر مال داسې مریضان راغلی دی چېږي سلور سلور پیرې درې درې پیرې هغه سرجری کړي را او هغه ته شفا نه رملو شي نو کوشش تا کوي چې کلم تاسو ته د املا د محروم مسله راشي تاسو ایم آر آی وکړي او داغه ایم آر آی رپورت داسې وي چېرې مطلب رګونه بلاک دي یا چربي شوی را دا قسم خبره راځي نو کوشش تا کوي په خپل علاقې کې یو پوی تکړه قابل تجربه کار هوميوپاتیک ډاکټر ګوره هغه طرف ته تشریف وړي امید درب نه ساتم چې ان شاء الله مطمئن به خوشاله به د مهرو د مریض د پاردار چې دی به میټریس یعنی پوم کې بدی ودکېږي نه کوشش دا کوي چې پوم کې نه سملی او د وزن کار نه ځانو ساتي نو ان شاء الله زموږ دوايي په دې کې ډیره بهترین کار کوي سمه بالکل سمه ده زوکه درمنو یو وړ شان دماغ لو واپس راځو بیا چې تاسو کومه پښتنې زموږ نه کړې دي او ډاکټر صاحب نه کول غواړي بیا باغه پښتنو باندې خبرې یو ځل درته بیا هر کله وای ما خبرونه روغ صحت کې ډاکټر عبدالرشید خان مونږ سره ناستي او خبرې ترې مونږ کولې چې حسن زه پښتنه کړې واشه د محروم مسله دراته او پاغه کې څه کولې شم ډاکټر صاحب ډېری خپل خبرې هغه کې وکړلې ډاکټر صاحب یو بل پښتنه چې مهرو کوم مسله دا یو چربی هغه هم دا بل دای چې وی مهری کینی نو دا مهری کې ناستل عمر سره دی یا انسان درز خوړلې لکه بعض مونږ دسی هم اوریدلې دي کنه چې چرته انسان درز خوړي هغه بیا روستو په ډیر عمر کې هغه وجود کې هغه مسله روزي نو دا مسلې هم وی کنه دا اسې خبرې بالکل دا خبر صحیح ده چې لکه مطلب دار بعض انسان لکه زب دا ویم جی چې فخوا زموږ مشران او د خپل اولاد سره هغه شان مين نه رکړې کم چې په دې اوسنی وخت کې دا بالکل لکه خپل بچی لا په خص کول کې سبق خ تعلیم او بیا غل خل لباس غل هر قسم مطلب دار فیسیلیټیز مو ورکو په اوسنی وخت کې نو دا اوسنی وخت کې دومره مشکلات دومره ګرانی راغله چې دې ځان ته د پام نی
د د کور ته پامی د د بچو ته پامی کنه نخامه ها په بدن کې د ویتامین ډی کمی راشي یا خوراک کم ار یو شی چې او بل د مونږ چرین اوسنی وخت کې یا آینده وخت کې با خامخا دا چاسو چې کوم خبره کوي د اډوکی د کمزوري دا به خامخا راځي زموږ چې کوم نارمل ډیوریشن او د اډوکی نو هغه چرینو هغه مطلب د انسان 60 ایئرز پورې به خطر کړو اوس چې تاسو 40 نه پس وګورئ کنه نو داغه ایمیونټی داغه طاقت هغه اوس نه بالکل په کمی دوشي بالکل لکه زموږ داسې میندو تلل شو مشرانو تلل شو داغه هغه طاقت وګورو داغه هغه سیستم وګورو نو موږ حیران شو چې دا اوسنه زموږ دا اوسنه جنکه یا دا اوسنی لکان دا خو د سم نه چې یو کارو کی دویم کار نشي کولی نو که فرض کې دی 60 یا 60 پلس ته ځي نو زموږ د مشرانو په نسبت به 50% دا اډوکو لحاظ سره دا بدن لحاظ سره دا سټیمنا لحاظ سره بدی خامخه کمزوري وي نو دې کې چیرې لږ انتظام ته صحت ته لازم ټیم ورکول پکار بالکل دا خبره بالکل صحیح ده ډاکټر صاحب مونږ خلک چې کم دین نن سبا ځان خیال نه ساتو لکه هغه بیماری بیخی په بدن کې ښه شینو بیا مونږ د ځان غم کوو دا ستاسو خبره بالکل صحیح ده ډاکټر صاحب بل پښتنه چې کوم دغه عثمان خان کړی دا عمر می وی تل اس کال دی د پیښور نیمه او دا قد د سیوا کولو سره دوی راته وخی د کډ مسله ورته عمر تل اس کال دا خو د 24 25 ایئرز پورې چیرین دا امکان شته عادی خو ری په هومیوپاتیک کې د کډ د پاره بهترین خو داسي دوی شته خو بهتر دا چې لکه دی یو هومیوپاتیک ډاکټر تلل شي یو خبره بازی ماشومان داسې وی چې هغه جنټیک وی مور مطلب کد نه لګچیته وی یا پلار لګچیته وی نو بیا هغه شان بچیم وی د دینه علاوه په هومیوپاتیک چې کوم د باډي گروث ته پارا د هایټ ته پارا دوای نه کوم ورکو نو هغه یو کلکیریا پاس دوایرا پچی ایکس کې بایو کیمستری کې دوایرا چې دا مسلسل استعمال کی ور سره پیرم پاس دی دا آیرن دی پیرم پاس دا په چی ایکس کې په بایو کیمستری کې دوایر دا دوه قسمه دوایان واخلی او د درې سلور میاشتې استعمال کی ور سره کھیل کوت لکه منډه تړل شو یا فوټبال شو یا کرکټ شو چې دی له ټیم ورک نو ان شاء الله چې مطلب 100% ټیک نشو 50% با د دې امید پیدا هي چې زما په بدن کې سیکریشن شروع او زما باډي ګروت کوي او جی ان شاء الله سمدا ډاکټر صاحب زموږه قدرمن چې کم دینو اغي استاسو اډرس هم تاسو کې نظام چې هغه هم ورسره تاسو شریک کړي صحیح دی جی ګران کوتونکو د 1300 کالو راسیدا پروګرام چلیږي په ای وی ټی خیبر باندې چلی دلې په خیبر نیوز باندې چلی دلې د دې خو یو جهان مننه چې مالې دونه مکر اکړه ستاسو د کور ستاسو د درشل د نن تاسو ته سیاست سہولیات مونږ درکو خو کو څوک خواهشمن یې زمونږ نه علاج کول غواړي او تاسو زړه ستاسو سوچ ستاسو زمیر دا وي چې مونږ د ډاکټر عبدالرشید خان نه علاج کول غواړو نو مونږ هر کله تاسو ته وایو خو په ما به یو احسان دا کوي چې تاسو به یو روز مخکې کال کوي نمبر باخله چې تاسو ته تکلیف نه ګران کو تون کو درې ورځې زمردان کې درې ورځې ته 400 کې د اتوار زما مکمل چټي وي مردان کې زه د جمعې پر ورځ يم د هفته پر ورځ يم او د پیر پر ورځ يم جمعه هفته پیر جمعه خالی او ګل زما د مردان ورځ ده د اتوار زما مکمل چټي را لوکیشن شمسی روډ نس قائد اعظم کالج ژوندون هومیوپاتیک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان ګران کتون کو زه د سحر اتو نواله دریو بجو پورې ناسم د دریو بجو نه بعد بیا ځنیمه دین علاوه ګران کتون کو دما درې ورځې په 400 کې لري اغه ورځې منګل بوت جمعرات یعنی نه چهارشنبه زیارت ز مسلسل درې ورځې په 400 کې د سحر اتو بجو نه والی د دریو بجو پورې مین پارو کې اعظم چوک المصطفى پلازا فرست فلور ژوندون هومیوپاتیک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان ګرانو کتون کو یو ول فیسیلیټیز تاسو لدا در کوم چې زما خپل یوټیوب کې د بیسټ ډاکټر عبدالرشید خان په نوم باندې چینل دی هغه تاسو سبسکرایب کوئ وګوره د 13 ډیرو کالو راځي چې کم زموږ پروګرامونه په خیبر ټی وی شي وي یا ځان له شي وي یا په اف ام ریډیو باندې شي وي نو هغه به تاسو ته مخه ترازی نو کو فرض کا زموږ خويندې مندې ناشتي ان پړي او بیا وي چیرې دې باندې ډاکټر راغلو نو ډاکټر عبدالرشید یوټیوب کې ورکه زموږ به بشمیره پروګرامونه تاسو تراشي او تاسو د کور دننه تاسو د درشل دننه د صحت سہولیات پکې موجود دي سمدا ډاکټر صاحب بل پښتنه شي کوم دانو هغه شانواز کړي دا وای عمر می 15 کال دی د نو خار نه ما او وای د غټوالي مسله درته مطلب اوبېسيټي دا زما 115 کیلو زما وزن دی نو دا څنګه کم کما ها دې کې ما خبره جنټیک راځي چې تر مور پلار غټي نه بیا بچیم بیا غشان مطلب دا رچ راغه بدن
the body the hormones waji akabya ghat pati kidi jo barhal behtar khuda ra chikam insaan gran kutun ko wujood e ghat yo de zan kamol gwali zama pakhpala chireno 105 kg zama wazano de waqt ke 95 94 ke chalega ma khuma sirf de ghar me rote band kare sahar aur maham nima ghanta waq ko aur de ghar me rote ze bilkul nokhrama او الحمدلله لزدو لس کلو زما وزن کم شویری نو دته خو زداوی ما چې یو هو هومیوپاتیک کې چې بدن کې چې کم چربی سوځي نو هغه کلکیریا کارب دوایی را کلکیریا کارب په 200 کې په 200 طاقت کې سار او ماخام پینځه پینځه کتری ګټو بو کې سکل پکار دی خودی سره د غرمې روټه بندولې غوړ بندولې خواګه بندولې د چاولو نو پریس کولې چې ډیر مسلسل چاولې استعمال نشي او سار ماخام چې نیمه ګنټه واکو کې نو ان شاء الله د دې شانواز وزن به ډیکریس کیږي وزن به کمیږي او ډیر مطمئن ان شاء الله خو چې دغه خبره پکې وکي نو الله به کلکیریا کار دوای کار کې کو پرس کدی د خپل صحت خیالونه ساتي ایکسرسایزونه کې خوراک باندې کې نو بیا کلکیریا کار دوای کار نه کې نو دا به دوانه مطلب اوم به ایکسرسایز کی اوم به دوای خوري او الله بولا صحت ان شاء الله ورکی سم دا ډاکټر صاحب څنګه چې تاسو خبر وکړه چې غرمه روټه شي کوم دا لکه مونږه غرمه روټه سره درې ټایمه روټه خور دوه ورځې نو دا لکه پکار نه دا دا دغه نه اوزي هم لکه انسان چې کوم نېچرل ریکوایرمنت دا غینه دا سیوا شي زبته یو بل خبره ده کې کوم پاغه باندې تاسو خپل رائے ورکی خوځي او دمې پلا نو قدرمنو زه دا وړه شان دماغ لو واپس راځو بیا نورې خبرې ترې نو یو دل درته بیا هر کلی وای ما د خپل ونی خیرنې شی بی دی ډاکټر عبد الرشید خان سره موږ خبرې اترې کولې نو کومې نورې پښتنې چې تاسو کړې دي هغه به هم ته کوم خو بریک نه لاول ته ما پښتنه کړې و نو هغه به هم ته کوم ډاکټر صاحب تاسو نو ما پښتنه کوله چې لکه یو غرمې خوراک چې کوم دی هغه موږ ته پکار د شي موږ هغه سکیپ کو دین علاوه ډاکټر صاحب موږ کده شپې روټې خورو هم نو موږ داسې یو خرو چې د خپل مړه ګېډه موږ روټې خورو او په هغه مړه ګېډه باندې بغیر د سوک موږ ود شو نو یو خو هغه دای چې زموږ خوب ډیسټرب وي زموږ د بدن ټول نظام چې کم دی هغه ډیسټرب وي ځکه چې هغه فنکشننګ کی ټو مسلسل آیا دا زموږ په وزن باندې هم اثر غورځي لکه وزن د پاره هم دا نقصان دی دی دا خبره 100% په وزن باندې اثر غورځي په خوا به لکه اوس خو دا پټي او د پولی مولې تقریبا ختم شي وي په خوا چې په پټي مخه تاسو تیر نو خچارې به اکثر وي کنه یو په پټي کې لګي او بل په پپولر روانو خچارې به ورته کې څنګه ماما خې او خېما څنګه چلې وخت څنګه پاس کیږي یره شکر دې ماما بس دوه ټیمه روټه الله پخې په خوشاله راکې بالکل موږ موایو چې چرته ملاقات وي بای څنګه روزګار څنګه شکر دې نور حالات ټیک ته او شکر دې الحمدلله دوه ټیمه روټه موږ الله خراکی کنه نو د دې دوه ټیمو چا دا ونوي چې درې ټیمو روټه الله خراکی دوه ټیمه یادې دوه ټیمه نو یو خو دا روټه چې را دا دوه ټیمه چې لکه دمو په جبه او دمو په خولې ما دا عادت ته د پخوانه نو دا چې څنګه تا دا مېده عادت کړه نو دی به هغه ټیمه پورې دا خوراک غذا ځان سره ساتي دا سایکالوجیکلی نفسیاتی خبره ده لکه څنګه چې یو انسان سحر وختي د اذان نه مخکې پېشمنیو کې پروژه کې رمضان کې او بیا دې د ماخام پورې چیرې نه دی پدې سوچ کې چې زبا و بجې اذان کې زبا و بجې خوراک نو دې سایکالوجیکلی دا سیستم چیرې دا د ماخام و بجو پورې بدې د سیکریشن خپل سلو ساتي چې دې ته تکلیف رانه شي یو خبره شو دویمه خبردار چې دا چې سونه انسان خوراک کې سپایسي خوراک کې یا مرغن غذای کې کنه نو د دین خو چربي جوړیږي بالکل د دین خو چربي جوړیږي څنګه چې ما تیر پروګرام کې دا خبر وکړه چې ډیر زنانه داسې وي زموږ زیات تر زنانه فیمیل افټر میریج چې کله د دې بچی وشي نو د دې دا وجود به ډول شي غټ شي بالکل چې دا کله غټ شي نو موږ بیا دې د وزن د کمی کوشش کوي خو نه دې چې کله ماشوم شي او نو دې ته اکثر خواخې یا مشران یا نور جنکه خزي ورته واده کړي دا وایي چې جنې خوراک ډیر کوا چې ماشوم ترې پی کم نشي بالکل دا خبر غلطه ده ها ځکه چې د مور سره د ماشوم چې کم حق دی الله کم ورکي هغه پیو کې به یو کترب کم نه راځي نو ما بیا د زنانه سکی 40 دن پورې کورنی چرګان سوچو وړي دا غینه علاوه دا ګرم داروغان اکثر جوړ کړی زنانو لکنه
نو چې کله دا میاش دوه دریو شي نو دا هغه زنانه واته کلو وزن زیات شي وي نو چې داسې بیا دوه سلور پنځه ماشومان راشي نو بیا هغه وزن دومره زیات شي چې بیا په خپو دردونه په ملا دردونه په سر درد بلډ پریشر شوګر دا ټولې خبرې پکې منځته راشي نو زه وایم چې یو انسان دوه ټایمه روټۍ خوري زه به تاسو ته ووایم غزل توبه بچی تقریبا یاره یو سلور کالو شو زمون په کور کې د غرمې رو سالن نه پخېږي جی زما ماشومان چې سکول نه راشي هغه په فریج ورشي که سیو روچت که امرودی روچت که کیلی روچت که او بیا سنت طریقه را چې د ماخام موس پسې جوخت مونږ روټه خورو مونږ چې چرته هم خاله له ماسوتن زو نو مونږ چې ماسوتن چرته لړ شو رور خور کرا نو هغه مونږ ته د روټه نه وایي چې تاسو روټه بخوره هغه ته پته چې دا ډاکټر صاحب د ماخام موس چې څنګه زه جمعات نه راشم زما روټه تیاری مونږ روټه وخورو دا هغه نه بعد بیا مونږ واکو کو بیا ماسوتن مون بیا چې کله نه نیمه لس بجې ود کیږو نو مونږ پیکا کاوه اسکو دا بس روټین دی پیکا کاوه چې اسکو اب هغه برش مرش وکړو بس بیا ودو شو سار بیا پنځه بجې د اذان نه مخکې مخکې پاسېدلی خپل یو ټایم ټیبل دی زمونږه نو که یو انسان څونه خوراک کم وکړي که نه نو دا د هغه لپاره بهتره دی د ده په عمر کې اضافه د ده په صحت کې د ده په بیماری کې کمی دا ټولې خبرې دی کې شامل دي خو بس مونږ نه پوهېږو بس بیا مطلب دار دا اوس چې کم زمونږ مزدوران دي یا ګلکاران دي دا ټول خلک چې دي که نه دی اکثر کور کې هم ناشته وکړي بیا لس بجو کې ولا کور مالک هم روباسي د غرمې هم روټۍ وخوري مازدیګر چې رسختۍ نو بیا روټۍ وخوري چې کور ته راشي بیا وخوري که نه نو که ته محنت هر څومره کوې خو دغلته معده کې خو د هغې هغه سیکریشن دونه طاقتور نه دی چې هغه تاله مطلب دا بدن له زر زر هغه تاله دغه درکړي بالکل لکه د ژوند یو طریقه په کار ده د هر یو څیز هغه زمونږ طریقه نشته نو بیا به مونږ ټیک یو بالکل صحیح دی بالکل بالکل همداسې خبره ده ډاکټر صاحب مونږ سره د پروګرام وخت هم پوره دی او زه وایم چې تاسو که زمونږ کتونکو دپاره څه پیغام لرئ نو هغوی سره خپل پیغام شریک کړئ ګرانو کتونکو وخت پای ته رسېدلی خو په تلو تلو کې زه صرف دا یو خبره کوم چې کوم انسان د الله او د الله د رسول مطابق او د قرآن مطابق خپله یو لګن سره دیانتدارۍ سره یو خپل کاروبار کوي یا خپل محنت کوي یا نوکری کوي نو که هر قسم هغه ته مخالفت راشي هر قسم منافقت د خلکو طرف نه راشي نورې خبر راشي نو هغه د هیڅ پروا هم نه ساتي ځکه چې ته په زړه باندې صادق یې او ته یو سټیټ یو صراط مستقیم باندې روان یې صرف او صرف بس هغې کې ستا ته صرف د الله د مدد ضرورت دی نو چې ته کلم یو کار کې او د صدق سره کې د زړه نه کې نو د یو قسم د انسانیت نه به یریږي نه ځکه چې ستا کار ټیک دی ته به یو محفل کې یو مقام باندې ته ملامته کیږي نه ګرانو کتونکو په دې ټول پروګرام کې که داسې الفاظ زما د خولې نه ختلي تاسو باندې بد لګېدلي تاسو ته پې دکھ ملو شوي تاسو ته پې تکلیف ملو شوي نو دواړه لاسونه جوړه کوم بخښنه غواړم د لوی الله په مان ډېره مننه ډاکټر صاحب قدرمنو نن ورځې چې کوم میسج دی نو زما طرف نه د ځوانانو دپاره دی د هغه ماشومانو دپاره دی وایي میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں اور میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ بھی نہیں زمونږ اوسنی ځوانان وایي چې کتابونو کې څه هم نشته دی او کتابونو کې اسی خبرې دي د ژوند په کې څه زده کړه نشته دی څه فائدہ نشته خو دا ما وکتل نن زما مخکې څه داسې ایکسپیریئنس زو شو بلکې دا ډېر ټایم نه دی چې زه ګورم چې کتاب ډېر اهمیت لري هغه انسان چې کم کتابونه وایي هغه انسان چې کم نه وایي نو هغه کې ډېر لوی فرق دی د ځمکې اسمان فرق دی دا اوسنی ځوانان چې کم بهر روان دي نو که چېرته مونږ وګورو نو صحیح دا ګرانی خو خپل طرف ته ده خو هغوی کتاب سره مینه هم نه ده لرلې داسې ځوانان هم پکې شته او هغې وجې هغوی چې دی نو سفر کوي او د بده مرغه هغوی وطن پرېږدي ځکه چې هغوی دا کوشش هم نه دی کړی چې ځان له په دې سیستم کې ځای پیدا کړي نو پکار ده چې مونږ کتاب سره مینه ولرو دا صرف او صرف ځای پیدا کول نه دي دا صرف او صرف نوکری خبره نه ده نوکری بیلې خبرې دي هغه سکلز دي هغه هنر دی خو دې سره سره چې کوم دی انسان ته ژوند ښایي انسان چې مختلف کتابونه وایي که هغه د ادب دي که هغه د فلسفې دي که هغه د ساینس دي او که هغه د بل څه کاغذ ژبې دي خو دغه کتابونو ویلو سره د انسان ذهن کلاو شي انسان بل طرف ته د برداشت ماده په هغه کې سیوا شي او د هغه د ژوند په طریقه باندې پوه شي خپل ډېر ډېر خیال ساتئ انشاءالله بلې خپرونې له به واپس راحاضرېږو د لوی الله پامان.